دا سړی را پیدا کی، دا سړی ما ته په هر حال کې را پیدا کی، د ده سره ملاقات کوو نن. ټول پښتانه مې راوستو دې سړي ته. د ده نوم دی جاپان ته مې راوستلی، جاپان ته راکوز شئ ټول د جهازونو نه. 2.5 لکه پښتانه جاپان ته راړو. چېرته مې راوستلی؟ یوې یونیورسټۍ ته مې راوستلی. د دغې یونیورسټۍ نوم دی کیوټو یونیورسټي، کیوټو. هلکه دلته به اوس څه کوو؟ بس خاموش. دلته موډلینګ نشته ده، موډلینګ ته مې نه یې راوستي. ما ته یو سړی پیدا کوي په دې یونیورسټۍ کې. وګورځئ خواره شئ، چېرته په چمن کې به ناست وي، کینټین کې به ناست وي، چېرته به د چت سره په پوړیو کې ولاړي. دا سړی را پیدا کوي، دا سړی ما ته په هر حال کې را پیدا کوي. د ده سره ملاقات کوو نن. ټول پښتانه مې راوستو دې سړي ته. د ده نوم دی ډاکټر کټسو تکاشي، ډاکټر کټسو تکاشي. د دې سړي سره ملاقات کوو. دا ډېر مطلبي سړی دی. ښه راځئ لکه د ده په 3م چت باندې کوټه ده، پاس په لیبارټرۍ کې ناست دی. ښه ځئ راځئ. کټسو صاحب راځه لږه راځه. السلام علیکم کټسو صاحب، څنګه چل ده؟ خیر ده، ښه برابر خیر. هلکه ته وې 2.5 لکه کسانو اعلان چې دی کړی چې جاپان ته به راځو. زه ځم که نه. نو څه شو پښتانه څه شو؟ بار ولاړ دي. راغله که راځئ لکه راځئ، سټینګان کې دی برنډو کې. کټسو صاحب د کوټې ته راننوتو، د دې ډاکټر کټسو تکاشي کوټې ته راننوتو. خیر کټسو صاحب څنګه چل؟ یاره موږ تا پسې راغلي وو، تا څه کار روان کړی چې موږ ته یې وشی؟ او بچیه زه داسې خبر شوی وم چې په پښتونخوا کې چې کم سړي د ګیلکار سره برمه وهلي ده، په دیوالونو کې سوړي کړي دي، نو کال پس هغه د غاښونو ډاکټر شوی دی. بیا لاړ دی په غاښونو کې سوړي کوي خلکو ته. پهله د ګیلکار سره په دیوالونو کې سوړي کولې، او اوس په غاښونو کې سوړي کوي. یعنی هیڅ پته پکې نه لګي. څوک یې په 500 ډکوي، څوک یې په 10,000 ډکوي، څوک یې په دړۍ غنمو کې ډکوي، چې چا په څومره کې وولې. د BDS او د نه BDS پته پکې نه لګي. نو ما داسې ډېر شکایتونه واورېدلو چې پښتونخوا کې خو خلک غرق شو، په غاښونو کې ورته برمې وایي، هیڅ پته نه لګي، ړنده کاته ده. ښه نو دغې دپاره ته موږ ته څه کار روان کړی دی؟ او بچیه بس دې غم نه مو بېغمه کامه. نو موږ ته شی نه د خپل کار دن. راځه که نه راځئ لکه پښتنو راځئ. اوس د کټسو صاحب زموږ 2.5 لکو کسانو سره مکالمه شروع کېږي. موږ ته اوس دا خبرې کټسو صاحب کوي، ډاکټر کټسو. بچیو داسې یو کار دی، تاسو مېلمانې یې. پهله دا وپېژنئ چې غاښ انسان څنګه راوخوتو او دا غاښ ولې ولړېدو. یو ماشوم په بستۍ کې د ځان سره غاښ راخستی په جیب کې، او مور ته وایي چې غاښ مې ولړېدو، د سکول نه راشي. دا غاښ د ده ولې ولړېدو؟ خو په کار ده چې دغه غاښ غټ شي که نه، بس دغه دې چلی که نه، دا لړې ویلې بیا شاته ورپسې بل غاښ ولې راخیږي. یاره والله موږ ته خو دې پته نشته، موږ خو د لرې ځای نه راغلي یو. کټسو صاحب پوه مه که نو. داسې راشه بچیو، ټول راننوځئ، د انسان خولې ته راننوځئ، په دې ژبه د پاسه کښېنئ، د غاښونو سره خوا کې کښېنئ. دا غاښونه دي د انسان. دا لاندې ورسره چې کومه غوښه لګېدلې ده، دا ورسره غوښه لګېدلې ده. بچیه داسې کار وکئ چې تاسو دې غوښې باندې نظر واچوئ. دا ماشوم پیدا شو، دا یې وری دي، غاښونه یې نه دي راختي، غاښونه دلته کې پټ پراته دي، دلته پټ دي. ماشوم پیدا شو، دا ماشوم ستریږي ورو. نو دلته د دې ماشوم د دې غاښونو د لاندې، دا وریو کې چې کوم غاښونه پټ دي، د دغو غاښونو د لاندې چې دا کومه غوښه ده، دې کې خاص قسم ته خلیې پرتې دي چې هغې ته ویلی شي اودونټوجینیک سټیم سیلز. اودونټوجینیک سټیم سیلز. او د ټولې غوښې ته په شریکه باندې ویلی شي ډینټل لیمینا. دا ماشوم پیس کې ستر شو، لونده سو خوراک مراک کوي، نو دا اودونټوجینیک سټیم سیلز به کې ترقي کوي. دا میندې دي، دی بچي اچوي، او د دغه کې بچیو اچوو د وجې دا غاښ په مخ باندې روان دی. دا وری وشلوله او بهر راووتو. کټسو صاحب بالکل ټیک شو، په دې خبره ټول پښتانه پوه شو. خو دا خبره ورسره بله یاد ولرئ بچیا چې د دغې غاښ د لاندې بنیاد د یو بل غاښ هم روان دی. دلته په دې علاقې کې دغه غاښ د لاندې یو بل غاښ هم شورو دی، روان دی ورو. دا ماشوم شولو د 6 د 8 کالو د 8 کالو غاښونه ټول راختي دي دلته. اوس دا واړه غاښونه، او د دې ماشوم دا خولم غټه شوله، او دا ژامې هم غټې شولې. خو دغه شاته نه چې کوم غاښ ورپسې روانو، هغه غاښ دې ځای ته راورسېدو.
دلته راورسېدو. دا شاته دا غټ غاښونه چې کوم ورپسې روانو په بنیاد کې دغه غاښونه دلته راورسېدو. څه پکې تیز روان دي، څه پکې سلو روان دي. دغو غاښونو نه تیزاب غوندې راوځي، انزایمز غوندې راوځي، او دغه انزایمز دغه تیزاب د دې وړو غاښونو د جړې خوري، د دې وړو غاښونو د جړې ډیزول کوي، حل کوي، کټ کوي. څه ټیم تیر شو، داسې ماشوم د 10 کالو شولو، د 9 کالو شولو، د 11 کالو شولو، نو دې کې د یو غاښ د جړه مکمل ختم شي، او چې څنګه د ماشوم روټۍ وخوري ټس شو چې دا غاښ راوغورځېږي او دلته جیب ته واچي په سکول کې، او روان شي کور ته چې غاښ مې ولړېدو. غاښ پسې جړه نشته، جړه خوړل شوي ده. ښه کټسو صاحب، یاره والله موږ ته خو دې څیزونو پته نه وه. نه، دا دغسې چل دی. د دا غاښ هم ولړېدو، دغسې ورو ورو دا هم ولړېدو، ورپسې بیا دا هم ولړېدو، او دا چې کوم دا بل غاښ لاندې دا اوس ورو ورو روان دی، ترقي کوي. د اودونټوجینیک سټیم سیلز چې کوم دي دا بچي اچوي په مخ باندې، دا ډینټل لیمنا دلته کې چې کومه پراته ده دا ترقي کوي، او دې غاښ سر راویستو داسې، دا ټوله غوښه یې وشلوله. غټ غاښ دی اوس، دا اوس روان دی روان دی روان دی روان دی، غټېږي غټېږي غټېږي. ماشوم شولو د 14 کالو، د 13 کالو، څه غاښونه یې پکې راوخوتو، څه یا پاتې دي په ترقۍ کې دي. او دغسې دا غاښ غټ غاښ راوخوتلو، دا ژامه غټه شوله، دا هم غټ غاښ دی، ژامې غټې شولې ټولې دلته. ښه ټیک شو کټسو صاحب، په دې هغه باندې خو پوه شو. ښه اوس دا ماشوم برش نه کوي، خولې نه د صفا، خواږه څیزونه خوري، د ریزې او د شپې خیال نه ساتي، یا ورته څه بیماري ده، یا پکې د ویټامین ډي کمی دی، یا پکې د کیلشیم کمی دی، نو د ده د غاښونه کمزوري پاتې شولو، یا پکې چمجي وشولو، او د ده اوس لاړو اوس په ډاکټرانو ګرځي، کله پکې ستنې وي، کله پکې مسلې اچوي، خو دا غاښ یې کمزوری شو، دا چمجن شو، د غاښ ویستو، یا د ده نه د غاښ کټ شو، یا په خپله باندې ولړېدو. ښه ټیک شو کټسو صاحب، د ده دا یو غاښ ولړېدلو، او بالکل یو غاښ ولړېدو. دا غټ غاښ دا دی، دا غاښ ولړېدو، او دا بل غاښ دی، دا بل غاښ دی. ښه اوس کټسو صاحب د دې سره به څه کوو؟ دا چې کوم غاښ ولړېدو، یاره بچي اوس به داسې کار کوي چې یا به په 80,000 روپۍ امپلانټ کوي، یا به څه بل څه ګوته کوي، څه کراون مرن به په باندې کېدي دلته کې څه چل به کوي. نو اوس خو یاره کټسو صاحب څه بل حل راوباسه که نه. اوس رالې خبرې ته، دغې غم کې زه تاسو ته اړم یمه د 2018 نه. دا موږ ته کټسو صاحب آواز راکو چې د 2018 نه زه اړم یمه، منګکان مې رانیولي دي په لیبارټرۍ کې. هغه وګورئ په لیبارټرۍ په بوتلو کې زما سره منګکان پراته دي. کټسو صاحب په دې منګکونو باندې څه کوي؟ دا مې ستاسو دپاره رانیولي دي که نه. دې کې زه یو چل مې روان کړی دی چې دغه غاښ زما سره ولړېدو دلته، نو زه دا غاښ زما واپس بیا ولې نه راخېږي؟ دا یو ایریورسیبل کار ولې دی؟ پرمیننٹ ډیلیشن ولې دی؟ په کار ده چې څنګه هغه ماشومتوب کې غاښ لړېدلی او بل ورپسې راوخوتو، نو خو دلته دې اوس بل غاښ راوخېږي که نه. اوس دا سړی د 13 کالو دی، د 15 او د ده غاښ ولړېدو، نو بل غاښ ولې نه راخېږي؟ زه دغې سوچ کې ناست یم. دا موږ سره کټسو صاحب خبرې کوي. نو کټسو صاحب دا خو بیا مسله شته، او که نه اوس به څه چل کوو؟ دلته کې اوس تاسو راکوز شئ، دې غوښې ته راشئ، دلته دې ځای کې څه ناڅه مورني سیلونه پراته دي، لږ غوندې مورني سیلونه شته. دا میډل دا ډینټل لیمنا لږ غوندې معمولي شته. ښه دا خو بیا ډېر ښه کار شوی دی که نه. او دریم سیټ هم شته دی د غاښونو والا. یو سیټ و چې تا نه په ماشومتوب کې لاړو، غاښونه د ټول والوتلو. بل سیټ ورپسې بل رالو د پاخه د ځوانۍ والا، هغې کې دنه چمجي ولګېدلو، یو غاښ اوباسې اوس 50 کالو ته ورسېدي، 5 غاښونه د خراب دي. دا دویم سیټ دی، دا دویم سیټ هم درنه لاړو. اوس لاندې دریم سیټ هم شته دی، پټ معمولي، خو کار به پرې کول غواړي. ښه مونږ ته وښیه که نه، راځئ دلته کې تاسو د میډل د ډینټل لیمنا ته وګورئ. په دې ډینټل لیمنا کې دننه دا ډینټل لیمنا شوه، دا یو سیل، دا بل سیل، دا بل سیل، دا بل سیل. د منځ کې څه خاص سیلونه هم دي، واړه واړه، چې هغې ته ویلی شي اودونټوجینیک سټیم سیلز. هغه سیلونه مورني اچه چې به بچي اچولو. نو دی اوس بچي اچوي که نه؟ نه که نه، دی بچي نشي اچوله. دی په دې دروازو د پاسه یو سړی اوس ناست دی، دی دغه سړی بچي اچوو ته پرېږدي نه. ښه دا څوک ناست دی؟ دا د دې سیلونو نه سړي راوځي، او هغې سړي نوم دی یوسیج 1. دا سړی د دې سیل نه هم راوځي، د دې نه هم راوځي، د دې نه هم راوځي، او د دې نه هم راوځي. دا سړی چې څنګه د دغو سیلونو نه راوځي،
دا په دې اودونټوجینیک سټم سیلز د پاسه دلته کې ولګي چې په دې علاقو د پاسه ولګي نو دا اودونټوجینیک سیلز اوس کار نشي کولی، دی ودرولو تړلی دی، ټوپک یې په دا پاسه کېښی دی او دی غریبانان اوس تقسیمېدل نشي او د غاښ د جوړولو دپاره خو دا کسان ریسپانسیبل دي او دا اوس کار نشي کوله. دا کیسه ده، دغه کیسه ده. نو اوس تاسو څه کوئ په دې منګک کې؟ اوس موږ یوه ټیکنالوجي جوړه کړې ده، یوه ټیکنالوجي باندې کار کوو چې هغې ته نوک آوټ سیسټم ویلی شي. موږ یو ریسرچ وکړو چې که موږ دا سړی د دې د دروازو نه اخوا کړو، لرې کړو، نو دی به بیا راویښ شي، را بیدار به شي، نو دی بیا د غاښ جوړول شي. یعنې موږ د غاښ دلته کې قدرتي طور باندې رایستلی شو په دوایۍ باندې. دلته که موږ ته نه دا سړی لرې کړو، دا یوسیج 1 انزایم، دا یوسیج 1 پروټین که موږ د دې ځای نه لرې کړو نو دا بیا موږ رایستل شو، د غاښ رایستلی شي، ځکه چې دا سیلونه به په تقسیمېدو باندې شروع شي. نو دا سړی به څنګه لرې کوو دا یوسیج 1؟ د دې دپاره موږ یوه مونوکلونل انټي باډي جوړه کړې ده، یوه انټي باډي مو جوړه کړې ده چې هغې نوم دی TRG035. دا ډېر پخواری مو دا انټي باډي جوړه کړې ده بچا. دا مونوکلونل انټي باډي ده، مطلب دا دی چې دا به صرف د دې پروټین سره جنګېږي دلته، او دا پروټین به ډیسیبل کوي، دا به تړي چې ته خپل کار مه کوه. چې کله دا پروټین کار نه کوي دا یو، نو دا به فري شي، دا سیل دا به هم فري شي، دا به هم فري شي، دا به هم فري شي، او دا به راویښ شي، را بیدار به شي او بچي به واچوي او دا غاښ به راوچت شي. تاسو په دې باندې کار کوئ کټسو صاحب؟ موږ په دې باندې بچیا کار کوو. دا د کله نه؟ دا 2018 نه لګیا یو. دې منګک کې لګیا یې، منګک کې کامیاب شوي یې؟ منګک کامیاب شولو په منګک کې. نو انسانانو ته به نه راوړئ؟ انسانانو کې مو کار سټارټ کړی دی که نه؟ د کله نه؟ د اکتوبر 2024 نه مو کار سټارټ کړی دی، هیومن ټرایلز شروع دي که نه دلته؟ نو دا دوایي به کله پرې تاسو راوباسئ؟ دا به انشاءالله 2030 پورې به دا دوایي موږ مارکیټ ته راوباسو. کومه دوایي؟ دا TRG035 مونوکلونل انټي باډي به راوباسو. دا به تاسو ته په رګونو کې وهو دلته، چې په رګ کې درته ووهو نو دغه دوایي به لاړه شي او د یوسیج 1 انزایم به دلته کې مړ کي، وبېدرئ چې وبېدرئ، د اودونټوجینیک سټم سیلز به راویښ شي، را بیدار به شي او تاسو ته به دا غاښ جوړېدل شروع شي. یاره کټسو صاحب هسې د زړه زور دی ډېر دی والله. 2018 نه ته شروع په دې کار باندې پرېږده، ظالمه چېرته د انګیټۍ خوا ته کښېنه، په څادر کې د خلکو غیبت کوه، یا د تربورانو ریالونو ته په 78 کې ضرب ورکوه. پښتانه په غاښونو باندې څه کوي؟ خو په سترګو کې خلک خوري، د غاښونو ورته سره ضرورت نه راځي. راځه سړی ګنې موسم د ګوړه بم خوري هلته په پاکستان کې. راځه کټسو صاحب، د TRG د 035 دوایي د کوم ځای کې کېښي ده؟ هغه المارۍ کې پرته ده په دې بوتلو کې. ځه صحیح ده کټسو صاحب، موږ لاړو او انشاءالله بیا به موږ په دوا کې یاد ساتو په 2030 کې. که د امبورانو نه خدای بچ کړو موږ، که دا غاښونه مو په نیچرل طریقې راوخوتو، ښه خبره ده که انشاءالله. بس کوشش مو شروع کړی دی. صحیح ده مهرباني. چې څکئ؟ نه مهرباني واچوئ دغه بوتلونه، 2-3 بوتلې جیبونو ته واچوئ.